دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبات یه پارمان کلی درازی پارمان کلی درازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبات یه فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر داني موش بودي دس بوش ميمراديني واني الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد د منار اسلامي راډیو درنو اوریدونکو او د زلیدل ستوري خبرونه مینوالو په دې هله چروغ او جوړ بیاست د صحابه کرامو د سیرت په لړۍ کې د هغه صحابه کرامو سیرت مونږه شروع کړو چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د احادیث اکثره برخه او د دین لوی برخه را نقل کړي ده او د دې په سر کې سيدنا ابو هريره رضي الله عنه قرار لري دي ابو هريره رضي الله عنه دي سرت پلمړی بحث او لمړی برخه کې مونږ دغه معرفت او اسلام او هجرت په حق لبان خبره کړې و او دا خبره هم تیر درس کې بیان کړې و چې ابو هريره رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي نبوي مدرسې با همت او تکړه شخصیت نن به ان شاء الله العزيز د ابو هريره رضي الله عنه زندگی او هغه مشکلات او هغه تکلیفونه چې د خپل علم او د ذکر پر مهال باندې غالي دي هغه ته ولند کتن وک ابو هريره رضي الله عنه چې کله رسول الله صلى الله عليه وسلم په مدرسې کې شامل شه ابو هريره رضي الله عنه د خوراک او سکاک سره غم نو ودومره سبانه به اکتفا کول چې د ابو هريره رضي الله عنه ژوند په غیبانه وژغورل شي یو نوړو یو یو لقمه خوراک به وکه او نور خپل ټول ځان د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د حدیث ذکر ته فارغ کړو امام احمد ابن حنبل رحمه الله د ابو هريره رضی الله عنه یو واقعه د غیب مسند کې ذکر کړی ده ابو هريره رضی الله عنه فرمایي او کله په ما باندې دومره ولګ راغله چې زه به د هغې د وجې نه په ځمکې باندې راپرېوتلم او کله به مې تیګه راواخیستله هغه به مې خپلې خېټې پسې وتړله یو ورځ وی د ډېر ولګې د وجې نه زه په لاره کې کېناستلم صحابه کرامو نه مې پوښتنه کوله ابوبکر رضی الله عنه په ما باندې تیر شو ما د هغې نه د یو آیت په هکله باندې پوښتنه وکړه وایي زما دا مقصد نه و چې زه د دې آیت تفسیر یاد کړم دا تفسیر ما ته ښه یاد و خو لیکن مقصد مې دا و چې ابوبکر رضی الله عنه به د دې آیت په تفسیر باندې مشغوله شي او ما به ځان سره کور ته بوځي اولته به ما لاسه خوراک او سکاک راکړي عمر رضی الله عنه نه مې دا پوښتنه وکړه هغې م راته د آیت تفسیر وکړ او روان شه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې ما د آیت په هکله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وپوښتل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر حکیم انسان و الله رب العالمین هغې له فراست ورکړې هغې ما ته ویلې ابو هریره ما پسې راځه وایي زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور له ورغلمه اجازه مې وغوښتله رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه راکړله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې په یو پیالې کې شوده پراته و رسول الله صلی الله علیه وسلم بختنه وکړه چې دا شوده چا راوړلې په کور کې ورته جواب وشو چې دا ګاونډیانو هدیه رالیږلې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته اواز کړې ای ابو هریره ما ورته وفرویل چې لبیک یا رسول الله ای د الله پیغمبره زه ستا خدمت ته حاضر یمه راته ویلې وایي انطلق الى اهل الصفه فادعوهم لي لارشا صفيكي چكم طالب العلمان دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي حديث الزكري الان دي اغرا وغوارا صفي وارا هغا صحابة كرامو چديو بيوازي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم نزدكرا كولا خبل كارونا بين كول كلبا شد رسول الله صلى الله عليه وسلم كورتا چاسا هديرا وليقلا نو رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا هدي خپل مستعمال ولا او اصحاب الصفه دي صفي طالب العلمان لبي هم دا هدي وركولا ابو هريره رضي الله عنه فرمای وي کله چې ما ته رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبره وکړه
چې د مسجد نبوي نور طالبان هم را وغواړه وزړه کې زه په دې باندې خفه شوم چې زما خپله ولګه دومره اندازې ته رسېدلې ده چې دا یو پیاله شوده به زما لپاره کفایت او پوره والی ونه کړي. او اوس راته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اصحاب الصفه ټول طالبان راوله، خو ریکن وایي د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر و د دې نه خلاصی نه و. نو ما اصحاب الصفه راوغوښتل، هغه ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته راحاضر شول. بیا ماته رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړه چې ابا هر خذ فاعطهم، دا پیاله واخله او د اصحاب الصفه وله دا شوده ورکه. ابو هره رضی الله عنه فرمایي وایي زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې فرمان موافق شروع شوم او د خپلو ملګرو ته مې دا شوده ورکول. یو به چې مور شو به مې بل له ورکول، تر دې پورې چې دا ملګري ختم شول او دا پیاله مې رسول الله صلی الله علیه وسلم له ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پیاله راواخیستله، بیا ما ته وکتلې او رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شه. بیا ما ته ویلې وای ای ابو هریره، یو ته پاتې او یو زه پاتې یم. نو ما ورته وفرمایل چې رښتیا دې ویلې ای د الله پیغمبره. نو ما ته ویلې وای کینه او دا شوده وسکه. ابو هریره رضی الله عنه وایي وای زه کیناستلم او شوده مې وسکل. بیا راته ویلې چې بیا وسکه ومسکل، بیا راته ویلې بیا وسکه. دومره پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ما باندې ټینګار وکړه چې ما ورته وفرمایل چې ای د الله پیغمبره، نور زما په خېټه کې ځای نشته دی. نو بیا یې ماته وویل چې ابو هریره اوس دا پیاله ماله راکړه. دا پاتې شوده بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وڅکل. نو دا د ابو هریره رضی الله عنه حال په وقت د زده کړې کې داسې علم چې هغه د الله رب العالمین د طرف نه وحی ده، هغه ابو هریره رضی الله عنه زده کوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جومات کې بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې تربیت کېږي د هغې دا حال دی. امام بخاری رحمه الله په صحیح البخاری کې دا خبره را نقل کړې ده، ډیر کرتې به په ابو هریره رضی الله عنه باندې دومره ولګه راغله چې په دې باندې یو بیهوشي راغله. د عایشې رضی الله عنها د کوټې او د منبر په مابین کې به دا راپرېوته. یو سړی به راغی، د دې په سټ باندې به کېناسته په دې تمه چې یاره زه به دا دم کمه کېدی شي په دې باندې لیونتوب فاری شوی. خو ابو هریره رضی الله عنه باندې به لیونتوب او پیریان نه و، بلکې هغه به ولګې راخیسته. د ابو هریره رضی الله عنه یو شاګرد محمد ابن سیرین هغه فرمایي وایي مونږ یو ورځ ابو هریره رضی الله عنه سره په مجلس کې ناستو. ابو هریره رضی الله عنه سره یو صادر و پغی صادر کې خپل لاړې پاک کړل. نو بیا یې وفرمایل چې الحمدلله الذي تمخط ابو هریره في الكتان لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منزل عائشة والمنبر مغشيا علي من الجوع. والحمد لله دس زمانه په موږ باندې الله رب العالمين راوستله چې زه د کتان په ټوټې باندې خپل لاړې وچومه. په ما باندې وایي دسې زمانه راغلې ده چې زه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر او د عائشې رضی الله عنها د کوټې په مابین کې پرېوتلمه د ولږې د وجې نه، او خلک به راغلل زما په سټ باندې به چا خپکې خوستله، چا به ویل لیونی دی، چا به ویل چې پیریان پرې راغلي دي. ما به سر ورته اوچت کړه چې لیس الذي ترى انما هو الجوع، ای انسان ستاسې څه ګمان دی په ما باندې؟ په ما باندې نه پیریان دي او نه په ما باندې لیونتوب دی، بلکې زه ولږې راخیستی یم. ابو هریره رضی الله عنه دا دومره مشقت او دومره تکلیف د اسلامي تعلیم او اسلامي زده کړې لپاره تیر کړی دی. د دې خبرې ګوره، دا هدف او دا معنا نه ده چې ابو هریره رضی الله عنه یو سس انسان و، یا ابو هریره رضی الله عنه دا وسنه لرلودله چې هغه د خپل ځان لپاره کسب وکړي او د خپل ځان لپاره یو تجارت او یو کار برابر کړي. دا هر څه یې د لاسه کېدل، خو لیکن ځان یې دې ته وقف کړی و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه زده کړه وکړي. ځان یې دې ته وقف کړی و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین یاد کړي او دا خلکو ته ورسوي. یو ورځ چا وفرمایل وایي ابو هریره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ډېر احادیث بیانوي. ابو هریره رضی الله عنه يا خلق توي ويا خلق، إنكم تقولون إن أبا هريرة يكثر الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقولون ما للمهاجرين والأنصار لا يحدثون مثله، وإن إخواني المهاجرين كان شغلهم الصفق بالأسواق، وكان إخواني من الأنصار يشغلهم عمل أموالهم، وكنت امرأ مسكينا من مساكن الصفة، ألزم رسول الله صلى الله عليه وسلم على ملء بطني، فأحضر حين يغيبون وأعي حين ينسون. ای خلکو، تاسو دا خبره کوئ چې ابو هریره رضی الله عنه ډیر روایت را نقل کړي دي، او انصار او مهاجرین هغوی دومره روایت نه دي را نقل کړي. وایي د دې وجه دا ده، انصار صحابه کرامو
خپل پټی درلودل خپل جایدادونه یې درلودل په هغې کې زمینداري او دهقاني کوله او هغه صحابه کرام چې مهاجرینو هغوی په بازارونو کې تجارتونه کول او ما به یوازې خپله خیټه مړوله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به لازم ومه هر ځای کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې ګرځېدلم هغه ځایونو ته زه حاضر شوی یم چې نور صحابه کرام نه دي حاضر شوي هغه څه ما یاد کړي دي چې هغه د نورو صحابه کرامو نه هېر شوي دي یو ورځ عایشې رضی الله عنها په ابو هریره رضی الله عنه باندې اعتراض وکړ چې یا ابا هریره ما هذه الاحاديث التي تبلغنا إنك تحدث بها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هل سمعت إلا ما سمعنا وهل رأيت إلا ما رأينا إيه أبو هريرة رضي الله عنه تدير روايات بيانه تاخو هغا ساوري دلدي شمونغ دي رسول الله صلى الله عليه وسلم نوري دلدي أو تا هغا سلي دلدي شمونغ دي رسول الله صلى الله عليه وسلم نلي دلدي أبو هريرة رضي الله عنه عايشي رضي الله عنها تفرماي وي إيه موري إنه كان يشغلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم المرآة والمكحلة والتصنع لرسول الله صلى الله عليه وسلم وإني والله ما كان يشغلني عنه شيء يا زماموري تاب رسول الله صلى الله عليه وسلم تا زان خيستكو ششبد استعمال ولا قمن زبد استعمال ولا تبد رسول الله صلى الله عليه وسلم فديبان مشغول شوي أو زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم هستيز نيم مشغول كده هميش بد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر ملازمه أبو هريرة رضي الله عنه سريدي دمر تكلفوننا أدمر كراوننا ودمر مشكلاتنا دي رسول الله صلى الله عليه وسلم فحاديثه معنى دير زيادة اهتمام كو إمام بخاري رحمه الله يواقع ذكر كده دا. صحابة كرام أبو هريرة رضي الله عنه توفر ما يلجي إيه أبو هريرة تدير دير أحاديث بيانه أبو هريرة رضي الله عنه يوكسنا بختنا وكرا شما خستن مانزكي ختم حاضر يوزم حاضر وما رسول الله صلى الله عليه وسلم كم سورتنا ولوستل وغير تويلي وما تندي معلوم أبو هريرة رضي الله عنه فرماي أي تبدي مانزكي حاضر نبي وغور توي أغور توي حاضر وما وأبو هريرة رضي الله عنه ورتوي وما تدا معلومات اشتري چ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمانزكي بلان كي سورة وبلان كي سورة ولوستل بل بحث دي أبو هريرة رضي الله عنه بسيرتك أغاد أبو هريرة رضي الله عنه من داد أهل بيت سرى أبو هريرة رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم كوراني سرى دير منك ولا أو دير محبت بي تغيو سرى ساتا دي وجن أبو هريرة رضي الله عنه دي أهل بيت بفزائلو كدير روايات مران قل كدير أو كم خلق چه داد عوكي چه أبو هريرة رضي الله عنه دي بني أمي يوسر ولارو او نعوذ بالله دی غیو دی ولایت او دی مشری لپاره به دی ځان نه موضوعی روایت جوړول دا خبره دروغ ده ابو هريره رضی الله عنه دی اهل بیت ناصر ابو هريره رضی الله عنه دی اهل بیت سره مینه کوله کچیرته دی اهل بیت سره مینه نه وي نو ولې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هغه روایت را نقل کوي چې باغی کې دی اهل بیت فضیلت او کمال ذکر ده ابو هريره رضی الله عنه فرمایو یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم علي رضي الله عنه أو حسن أو حسين أو فاطمة رضوان الله عليهم أجمعين ليتوكت لي أو يفرمايل أنا حرب لمن حاربكم وسلم لمن سالمكم زدي هغا تاس لبارة جنجي ما تتاسر جنكي أو دي هغا تالة بارة زي صلحي ما تتاسر صلحكي هندارة زي رسول الله صلى الله عليه وسلمنا أبو هريرة رضي الله عنه دي حسن وحسين رضي الله عنهما فباركي روايات كرره شمن أحبهما فقد أحبني ومن أبغضهما فقد أبغضني يعني الحسن والحسين شاة يدي دوارو سر من وكرة أغيد ما سر من وكرة أو شاة يدي دوارو سر بغزو كنا وساتلا أغيد ما سر بغزو كنا وساتلا هندارة زبوه رضي الله عنه فرماي ويورز رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن رضي الله عنه توفرماي اللهم إني أحبه فأحبه وأحب من أحبه يا الله رب العالمين زمان ذي حسن رضي الله عنه سر من ذا تمر سر من وكي أو هغا سوك ذي حسن رضي الله عنه سر من لري يا الله رب العالمين تدي أغي سر من وكي نسنج أبو هريرة رضي الله عنه دي أغيب فزائلك دس روايات را نقلك أو بياد أبو هريرة رضي الله عنه دي أغي سر من أو محبت نساتي دي أبو هريرة رضي الله عنه بسيرتك بل بحث أغداره شديد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر دير منك ولا
امام بزار رحمه الله بخبل مسند کې روایت را نقل کړی دی. ابو هريره رضی الله عنه یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اني اذا رايتك قرت عيني وطابت نفسي واذا لم ارك لم تطب نفسي. اے دی الله پیغمبره کله چې زه تا وینم نو زما سترګې یخې شي او زما نفس ته خوشحالي په دې باندې حاصلی شي، او کله چې ته مانه غایب او تا زه ونینم نو اے دی الله پیغمبره زما په زړه باندې خړه راځي، زما په زړه باندې یو قسم تورتم راځي، دومره مینه یې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره. ابو هریره رضی الله عنه چې کله روایات را نقل کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د زیاتې مینې د وجې نه وی حب ابو القاسم ما تا روایت او حدیث بیان کړی دی زما محبوب ابو القاسم صلی الله علیه وسلم، او کله وی وی حدثني خلیلی ما ته مې خپل خاص دوست محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی. یو سړی د معاویه رضی الله عنه خوا له ورغې، معاویه رضی الله عنه ته وویلې وی زه په مسجد نبوي باندې تېرېدلم، ابو هریره رضی الله عنه په جومات کې ناست او صحابه کرام او نور تابعین ترې ګر چاپېره ناست او هغې ته یې حدیث بیانو. وی فرمایل چې حدثني خلیلي ابو القاسم صلی الله علیه وسلم ما ته زما دوست ابو القاسم صلی الله علیه وسلم حدیث بیان کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نوم اخیستلو سره ابو هريره رضی الله عنه په ژړا باندې شروع وکړه، بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم واخیسته، بیا په ژړا باندې شروع وکړه، بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم واخیسته او په ژړا باندې شروع وکړه، ځکه ابو هريره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډیره مینه وه، ډیر محبت یې ورسره. هر یو صحابي چې انسان ګوري هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې الفاظو باندې یادوي چې د انسان به دا ګمان راشي چې دغه صحابي او دغه شخص دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوست، او دی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نږدې اړیکې او نږدې رابطه وه. د دې ټولو نه دا معلومیږي دا د صحابه کرامو خپل کمال دی او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کمال هم دی چې د هر یو صحابي په زړه کې هغه دومره مینه او محبت لري چې هر یو صحابي دا دعوه کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو زما حبیب دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم خو زما خلیل دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم خو زما محبوب دی. بعضې هغه دندې او هغه کارونه چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په خپلې زندګۍ کې ابو هریره رضی الله عنه ته سپارلی وو او ابو هريره رضي الله عنه په هغې باندې ګمارلی و. امام بخاري رحمه الله زکات الفطر په ابوابو کې دا روایت را نقل کړی دی. ابو هريره رضي الله عنه فرمایي وي زه رسول الله صلی الله علیه وسلم د زکات الفطر او د سرسایې په مال باندې حارس او څوکیدار مقرر کړمه، او ما ته یې وویل چې ته د دې مال حراست کوه او دې ته ته د شپې پیره کوه. ابو هريره رضي الله عنه فرمایي وي په اوله ورځ باندې یو سپینږیره سړی راغې او د دې مال نه اغلا وکړه، پیټ یې په شا باندې رابار کړ او را روان شو. ما کلک پلک را ونیو، سوال او زاری راته وکړه چې ډیر بچی لرمه، اهل او عیال مې زیات دی او نشمه کولی چې مزدوري وکړم، خیر دی معاف مې که، بیا به داسې کار نه کوم. ایسته مې دا پرېخوسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل چې ابا هریره ما فعل اسیرک البارحه، شپې چې تا کوم قیدي او بندي نیولې وه هغې سره دې څه چل وکړه. ابو هريره رضي الله عنه ورته وفرمایل چې الله پیغمبره هغې خو ما ته عذر او زاري او سوال وړاندې کړ ما پرېخوسته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل دا به بیا راځي. په دوهمه شپه بیا شیطان راغی د یو سپینګیري په شکل کې، بیا غلا وکړه، بیا مې ونیو، بیا مې ورته وویل چې نن به د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته کش کوم، بیا راته سوال او زاري وکړه چې بیا به زه دا کار نه کوم، او اهل او عیال او بچي مې زیات دي او د نفقې څه بندوبست نشته، د خیر دی معاف مې کړه. بیا مې پرېخوسته. په درېمه ورځ چې راغی بیا مې ورته وویلې وای نن خو رانه نشي خلاصېدلی، نن به د خامخا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کش کومه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته به دې وړمه، ځکه هره ورځ ته ما سره دا وعده کوې چې زه به دوباره دا کار نه کوم. شیطان ابو هریره رضی الله عنه ته فرمایي وای زه تاسو داسې یو علاج او داسې کلمات نه ښیمه چې کله تا هغه کلمات ووې نو تا به د مانه بچ. آیت الکرسی ورته وښودله. ابو هریره رضی الله عنه دا پرېخوسته. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یې سبا دا قصه وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې صدقه وهو کذوب، دا شیطان نور خپله نور دروغجن دی خو لیکن دا خبره یې درته رښتیا کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم علاء بن الحضرمي رضی الله عنه چې کله بحرین ته لیږه نو ابو هریره رضی الله عنه هم ورسره ولیږه، او علاء بن الحضرمي رضی الله عنه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو هریره رضی الله عنه مبارکي وصیت کړو
چې په دې باندې به ډېر پام کې او د دې به قدر او احترام کې، ځکه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدرسې مخکښ طالب العلم علی بن الحضرمی رضی الله عنه ورته وی وی ای ابو هریره، ان رسول الله صلی الله علیه وسلم اوصانی بک خیرا فانظر ماذا تحب. ای ابو هریره، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما تاستا په حق لباندې د خیر خبره کړې ده، او راته ویل چې ابو هریره رضی الله عنه به نه خفه کې، ستا چې څه خوښي هغه ته ماته ووایه چې زه تا په هغې کار باندې مقرر کړم. ابو هریره رضی الله عنه ورته وی ما په اذان باندې مقرر کړه، زه به اذان کوم. اذان دا په اسلام کې ډېر یو لوی منصب ده، او اذان باندې هغه څوک ګمارلی شي چې هغه په وختونو باندې پوهېږي، ځکه دا مونځ دا یو قسم امانت ده د مؤذن په غاړه کې. همداراز روژه نیول، روژه ماتول یو قسم امانت ده چې اکثر د مؤذن پورې تړلی کېږي. نو علی بن الحضرمي رضی الله عنه په ابو هریره رضی الله عنه باندې اعتماد وک، ځکه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې تربیه شوی ځوان او شخصیت ده. نو دوی به په بحرین کې اذانونه کول. ابو هریره رضی الله عنه یو کال په بحرین کې تیر کړ، بیرته د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغی. بیا په نهم کال د هجرت باندې رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو بكر رضي الله عنه او علي رضي الله عنه او ديو سرسره ابو هريره رضي الله عنه حج توليقل، او داي پدي باندې موظف کړي او چې تاسو بل حج په مراسمو کې اوسو اعلانونه کوي. امام احمد بن حنبل رحمه الله دي ابو هريره رضي الله عنه نه دا روایت را نقل کړي ده. ابو هريره رضي الله عنه فرمایي وي زه رسول الله صلى الله عليه وسلم د تره زوی علي بن ابي طالب رضي الله عنه سره ومه، کله چې مونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم مکې ته ولېږلو، یو ملګری ورته وای تاسو به څه اعلانونه کول په مکې کې. ابو هریره رضی الله عنه ورته فرمای و مونږ دا اواز کوو چې الله يدخل الجنة الا مؤمن، جنت ته به یوازې او یوازې مؤمن انسان داخلیږي. ولا يطوف بالبيت عريان، دین رسته په بربنډه باندې طوافونه ګوره منع دي. ومن كان بينه وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد فإن أجله أو فإن أمده إلى أربعة أشهر فإذا مضت الأربعة الأشهر فإن الله بريء من المشركين. ومن قد آية لأننا كول چچا چد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر لوزي أو دغي سر عهد دي. ودا لوز با سلور مشت پوری دوام ولری، او د دې رسه بدا لوز ختمیږي. او بل اواز بم دا کو چې ورا يحج هذا البيت بعد العام مشرك، بيت الله حج لبد دې کال نرسه مشرکین ناراضي. ابو هريره رضي الله عنه فرمایي ما دا اوازونه کور تر دې پوری چې زما ستونه کې ناشته او ما ته د مری یو قسم تکلیف را پیدا شي. د ابو هريره رضي الله عنه په سیرت کې بل بحث غداره چې ابو هريره رضي الله عنه د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره په تعلیم او په زده کړې کې څومره وخت تیر کړی دی. ابو هريره رضي الله عنه د دوه قسمه روایت را نقل لی. یو روایت چې ابن سعد په طبقاتو کې ذکر کړی دی هغه دا دی، ابو هريره رضي الله عنه فرمای وي صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 سنين، ما د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره 3 کاله ملګرتوب کړی دی. بل روایت کې دا راځي چې ابو هريره رضي الله عنه فرمای وي صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 سنين، ما د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره 4 کاله ملګرتوب کړی او هغې سره مې زندګي تیره کړې ده. امام ذهبي رحمه الله فرمای وي صحیح خبره دا ده چې ابو هريره رضي الله عنه د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره 4 کاله تیر کړي دي، ځکه د فتح د خیبر او د رسول الله صلى الله عليه وسلم د وفات په مابین کې مده هغه 4 کاله او 3 شپې راځي. امام ابن الجوزي رحمه الله په خپل کتاب تلقيح فهوم اهل الاثر هغې کې هم دې له ترجیح ورکړې ده، خو لیکن راجح قول اگر چې دا ده خو حقیقت د دې اختلاف او مبدا او منشا د دې اختلاف هغه دا ده. څوک چې وای ابو هريره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره 3 کاله تیر کړي دي، نو دا هغه یو کال چې هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو هريره رضی الله عنه د یوې رسمي وظیفې لپاره بحرین ته لېږلو هغه یې نه دي حساب کړي، او هغه ورځې چې دی په مکې کې تیرې کړي وي هغه یې نه دي حساب کړي. او څوک چې وای رسول الله صلی الله علیه وسلم سره 4 کاله تیر کړي دي، نو هغه دا کال په کشماري. د ابو هريره رضی الله عنه په سیرت کې بل بحث هغه دا دی چې د ابو هريره رضی الله عنه فعالیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته. د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کېدل دا په صحابه کرامو باندې ډېر سخت تمام شو. صحابه کرام په دې باندې ډېر سخت خپه شول. عمر رضی الله عنه سخت خپه
بلال رضي الله عنه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم په وفات باندې سخت غم جنش. انس رضي الله عنه فرمایلی وي په کومه ورځ باندې چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مدینې ته راغلی په مدینې کې رڼا خوره وه، او په کومه ورځ باندې چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په مدینې کې له دنیا څخه سترګې پټې کړې په مدینې باندې یو تورتم راغی. خو لیکن سره د دې نه مرګ او ژوند دا د الله رب العالمین په لاس کې دي په انسان باندې راولي. خو لیکن انسان به داسې نه کوي چې یو د چا د وفات د وجنه او د یو چا د مرګ د وجنه خپل دین او خپله مهمه او خپله وظیفه هغه پرېږدي. نو ابو هریره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته د احادیثو درسونه کول، شاګردان روزل، او هغه دین چې دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه زده کړی وو هغه یې خپلو ملګرو ته بیانو. لکه مخکې دا روایت تیر شه چې مسجد نبوي کې به د ابو هریره رضی الله عنه حلقه وه او صحابه کرامو ته به یې درسونه بیانول. د ابو هریره رضی الله عنه بعضې شاګردان چې هغوی ترنه حدیث اورېدلی دی، یو په هغوی کې ابو صالح السمان دی چې دا یو مستقله صحیفه لري چې دی د ابو هریره رضی الله عنه نه لیکلی ده. بل بشیر ابن نهیک دی، دی هم د ابو هریره رضی الله عنه نه لیکل کړي دي. بل سعید المقبوري دی چې دی پلار نوم ابي سعید دی او خپل نوم د دې کیسان دی. همداراز ابو هریره رضی الله عنه په شاګردانو کې بل عبدالعزیز ابن مروان ابن الحکم دی چې دا په یو وخت کې د مصر امیر او والی تیر شوی دی. بل شاګرد د ابو هریره رضی الله عنه عبدالله ابن هرمز دی، او بل عبدالله ابن عبدالله ابن موهب المدني چې دی هم د ابو هریره رضی الله عنه نه روایت را نقل کړی دی. بل عقبه ابن ابي الحسناء اليماني دا هم د ابو هریره رضی الله عنه په شاګردانو کې راځي. او بل مشهور محمد ابن سيرين چې هغې ته کتاب الرؤيا منسوب دی دا هم د ابو هریره رضی الله عنه په شاګردانو کې راځي. بل مروان ابن حکم ابن ابي العاص دا هم د ابو هریره رضی الله عنه په شاګردانو کې دی. او بل حمام ابن منبه دا هم د ابو هریره رضی الله عنه په شاګردانو کې دی. د ابو هریره رضی الله عنه په سیرت کې بل بحث هغه دا دی د ابو هریره رضی الله عنه ورعا او د ابو هریره رضی الله عنه تقوا او د هغې زهد. امام ترمذی رحمه الله دا حدیث را نقل کړی دی. ابو هریره رضی الله عنه به چې کله خپلو ملګرو ته دا حدیث بیانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی اول من تسعر بهم النار ثلاثة، اول هغه کسان چې په هغوی باندې اور د جهنم ګرمیږي هغه درې کسان دي. یو په دې کې هغه سخي دی چې مالیې لګولی د ریا او د سمعت لپاره، بل پکې هغه عالم او قاري ده چې علم او قراءت یې د دې لپاره کړی چې خلکو ته ځان وښي او دنیایي منافع پې ترلاسه کړي. او بل هغه کس دی چې هغې خپل سر د دې لپاره ورکړی چې خلک ورته بهادر او شجاع وي. په دې درېو کسانو باندې الله رب العالمین اور د جهنم ګرمی. ابو هریره رضی الله عنه به چې کله دا حدیث بیانو بیوشو په هغې باندې راتلله. د دې حدیث نه یېرېده داسې نه چېرته دا حدیث زما په هکله او زما په باب کې چېرته تصدیق نه شي او په مونږ باندې الله رب العالمین چېرته د جهنم اور ګرم نه کړي. همداراز عثمان النهدي رحمه الله فرمای وایي ما ابو هریره رضی الله عنه او د هغې کورنۍ لپاره میلمستوب وکړو اووه ورځې. ابو هریره رضی الله عنه او د دې کورنۍ به دا ټوله شپه تقسیمه کړې وه. بعضې حصې کې به ابو هریره رضی الله عنه راپاڅېده، تهجد او قیام الليل او عبادات به یې کول، او کله به د ابو هریره رضی الله عنه میرمنه راپاڅېده دې به تهجد او قیام الليل کول، او په بلې برخې کې به د ابو هریره رضی الله عنه غلام راپاڅېده هغې به تهجد او قیام الليل کول. ما عثمان النهدي رحمه الله فرمایي وایي ما د ابو هریره رضی الله عنه نه بختنه وکړه چې ته څنګه روژه نیسې. هغې وفرمایل چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم یو درې وصیتونه کړي. یو وصیت ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کړی و چې مخکې د خوب نه به ته ویتر کړې، ځکه ابو هریره رضی الله عنه طالب العلم و د مسجد نبوي شاګرد و، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به یې د ورځې زده کړه کوله نو خوب به په دې باندې غالبېده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دا خبره ځکه وکړه د سینه تانه چېرته دا ویتر پاتې نه شي. بل ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم د ایام البیض مبارکې وصیت کړی و، نو دا وصیتونه به ابو هریره رضی الله عنه په ځای کول. د عکرمنه را نقل لی وایي ابو هریره رضی الله عنه به په یو ورځ کې 12 زره کرتې سبحان الله ویل، او بیا به یې فرمایل چې اسبح بقدر ذنبي،
زد خپل گناهونو په اندازې باندې تسبیحات ویم. سره دې نه چې د ابو هريره رضی الله عنه ټول زندگی به د احادیثو په نشر کې او د احادیثو په حلقاتو کې تیرېدله، خو لیکن بیا هم هغې د عبادت دومره اهتمام کو. همداراز ابو هريره رضی الله عنه یو اجتماعي شخصیت و، میلمه پالنه، د خلکو سره خواخوږي دا په هغې کې په اعلی پیمانې باندې موجوده وه. داسې نه چې یوازې به یې تدریس کو، بلکې تدریس سره سره به یې دا نور کارونه هم کول. لکه ابي نضره رحمه الله فرمای، وایي زه د ابو هريره رضی الله عنه خواله ورغلم مدینې کې، ما شپږ میاشتې تیرې کړې. فلم ارى من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا اشد تشميرا ولا اقوم على ضيف من ابي هريره. دي ابو هريره رضي الله عنه بشان ماني ميل مدوس او ميل مبالون كانسان ما دي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصحابوك بل سكون لذا. بل بحث دي ابو هريره رضي الله عنه بسيرتك اغداد ابو هريره رضي الله عنه دي ازاد او دي خوشال طبيعت ولا انسانه. ابو هريره رضي الله عنه بعد ما القرو سر خوش تبيهم كولا مروان بن ابي الحكم مكلا چرته وتان ابو هريره رضي الله عنه بي په مديني باندې نائم مقرر ك. ابو رافع رحمه الله فرماي، ويورز مونږ په لار باندې روان يو، ابو هريره رضي الله عنه په سوار لي باندې راسور شوي دي ور روان دي. کله چې مونږ ترا ورسېد وي ول الطريق قد جاء الامير. لاره پریږدی امیر صاحب راغی. دا خبر ابو هریره رضی الله عنه په خوشطبعی باندې وکړه. ملګرو زړه یې خوشحاله و، ځان ته یې د امیر نسبت وکړ. داسې نه وه چې ابو هریره رضی الله عنه نعوذ بالله کبر او لوی کوله او مسلمانانو ته یې زیان او تکلیف رسو، بلکې د خوشحالۍ او د خوشطبعی په نظر باندې دا خبره وکړه. ډېر کله ته وایي ماشومان به د شپې ناست و، دوی به لوبې کولې. ابو هریره رضی الله عنه به ځان په داسې ناشنا شکل کې برابر که و دی ماشومانو منس بی ورو دنگلی او دیو ماشومان بی دی خوشتبی پا طریقی بانی پا دی مجلس کی رول رای رول. هندار از ثعلبه ابن امی مالک القرضی رحمه الله فرمای، و ابو هریره رضی الله عنه پا یو ورز بازار که روانو دی لرگو یو پیٹه پشا کردو، او دا پا دی وقت کی دی مدینی خلیفه و دی مروان دی طرفنا. و ابو هریره رضی الله عنه دی خوشتبی دی وجن دا خبر وکړه چې اوسع الطريقه للامير، دا لاره امیر سبته پراخه که او دا لاره امیر سبته پریږده. بل بحث د ابو هريره رضی الله عنه په سیرت کې هغه دا دی چې فتنو په زمانې کې کله چې د علي رضی الله عنه او معاويه ابن ابي سفيان رضی الله عنه وما بین کې مشکلات او جنجالونه راغلل، نو ابو هريره رضی الله عنه په دې وقت کې د اتحاد او د اتفاق او د مسلمانانو د جوړجاړۍ ډیر کوشش کو. او ابو هريره رضی الله عنه په دغه جنگونو کې هیڅ برخه وانخیستله، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وینا پسې به ګرځېده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي، ومن يشرف لها تستشرفه، ومن وجد ملجأ او معاذا فليعذ به. امام بخاري رحمه الله دا روایت را نقل کړی دی. نو د ابو هريره رضی الله عنه موقف هم دا و چې د چا سره یې ملګرتوب نه کو، او دا یې کوشش کو چې د مسلمانانو په مابین کې صلحه او جوړجاړی راولي. بل بحث د ابو هريره رضی الله عنه په سیرت کې هغه دا دی چې ابو هريره رضی الله عنه هغه شخصیت و چې په امر بالمعروف او په نهي عن المنکر کې د چا پروا نه کوله. کله به یې په چا کې داسې یو کار ولیده چې هغه د شریعت نه خلاف دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو څخه خلاف دی، هغه به یې په کلکه باندې ردو. او دا د مؤمن صفت دی. حقیقي مؤمن په باره کې الله رب العالمین فرمای چې ولا یخافون فی الله لومه لائم، د الله رب العالمین په دین کې به د ملامتګر د ملامتیانه نه یریږي. مروان بن الحکم ځان لپاره یو استوګنځی او کور جوړو. ابو هریره رضی الله عنه یو ورځ د کور لیدلو له راغی، په دې کور کې څه تصویران ولیدل. یې وفرمایل چې سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول الله عز وجل، ومن اظلم ممن ذهب يخلق خلقا كخلقي فليخلقوا ذره. دغه حدیث وړاندې که چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، څوک د ډیر لوی ظالم دی هغه چانه چې هغه د ما سره په پیدایش کې یو قسم مشابهت کوي او تصویران جوړوي، نو دیو دی یو وربشه را پیدا کړي. معنا دا وه چې مروان بن الحکم ګوره دا مشر دی، والی دی، خو لیکن ابو هریره رضی الله عنه د دې هیڅ پروا نه کوي، ځکه بل طرف ته د الله رب العالمین دین متوجه دی. ابو هریره رضی الله عنه خپله وظیفه او خپله مهمه
په امر بالمعروف او په نهي عن المنکر کې ډیره په زړورتیا باندې مخ په وړاندې باندې بوتلله. همداراز یو ورځ ابو هریره رضی الله عنه په یو قوم باندې تیر شو چې هغې اودسونه کول، خو لیکن په اودسونو کې نقصان و. نو دې خلکو ته وویل وی اسبغ الوضوء فاني سمعت ابا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول ويل للاعقاب من النار. يا خلق پورا ودسونه وکي زك ما در رسول الله صلى الله عليه وسلم نا اوريدلي چهرا كدي لپار دي وچو پوندوالا من النار دي ورنا. يا ورز مروان بن الحكم ابو هريره رضي الله عنه توي اي ابو هريره توريدا دم رزيات روايات را نقل كي ابو هريره رضي الله عنه پدي باني مروان بن الحكم تسغسش او ارتوي واني اسلمت وهاجرت اختيارا وطوعا واحببت رسول الله صلى الله عليه وسلم حبا شديدا. ما بخبل خخ باني ايمان را ورده بخبل خخ مي هجرت كرده او در رسول الله صلى الله عليه وسلم سر ما زماري رمينا و او كم چه تاسو ياشتي وانتم اهل الدار وموطن الدعوة اخرجتم الداعي من ارضه واذيتموه واصحابه وتأخر اسلامكم عن اسلامي الى الوقت المكروه اليكم. او تاسو غوره هغه خلقوي چې تاسو بکور کې الله رب العالمين دي حق او دي دين داعره پیدا ک او هغه تاسو دي خپل کور نه ويسته او هغه ته د هغه ملګرو تم تکلیف ورک تر دې پوري چې په زور باندې هغه راوړه گیدل او په تاسو باندې ایمان او اسلام قبول ک او په دغه وخت کې تاسو مسلمانان شوي چې په تاسو باندې زور او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر غالب شو متسنگر راګيږي او ما ته دا خبرې کې چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ډیر روایت ولې را نقل کې دا و د ابو هريره رضی الله عنه د سیرت دوهمه برخه. بیا چې دې جلیل القدر صحابي د سیرت په نړۍ کې بیا ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم په لوی الله رب العالمین باندې م سپارم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرون كده كستوري دا أزمان كلي تراسي كابلي دا محاباتي فأرمان كلي تراسي فأرمان كلي تراسي دا بستور سبيني لاري دا جانان كلي تراسي كابيني دا محابات يا فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زليبلي